بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړي. بیا یو ګشت زه راغلم چې یو څو کلمې د سویډني په پښتو ژبه کې تاسو ته تشریح کړم. اول سر کې د تاسو نه پوښتنه کوم هور اردت یعنی معنی کېږي چې څنګه یې. تاسو په جواب کې که ښه یاستې کولی سئ چې ووایئ det är bra. که ښه نه یې کولی سئ چې ووایئ det är inte bra. زه ښه نه یم. یا هم په ځای کې تاسو کولی سئ که موږ تاسو نه پوښتنه وکړو هور mår du. تاسو په جواب کې کولی سئ چې ووایئ jag mår bra. زه ښه یم. که ښه نه یې کولی سئ چې ووایئ jag mår inte bra. کوم تاریخ او کوم ورځ ده نن؟ Det är torsdag, پنجشنبه. Det är 22 oktober او تاریخ هم ده 22 د اکتوبر. دلته لږ ګرامر مې جوړ کړی ده د دې لپاره چې تاسو ځینې بخشو کې کارخانګیانو ځینې بخشو کې تاسو مشکلات مو درلود. د مثال په توګه دلته وګورئ دغه بخش کې ډېر شاګردان یا زده کوونکي نسو کولی چې دا په ترتیب ولیکي. هغې لپاره زه دلته تاسو ته تشریح کوم چې تاسو څه رقم کولی سئ چې دغه ولیکي. وګورئ اول سر کې تاسو یو نوم راوړئ. اول سر کې یو نوم، مثلا نوم چی شي کېږي؟ خپله کالي نوم ده. مثلا جاکټ یو نوم ده، د یو شی نوم ده. لمن د یو شی نوم ده. دستکش د یو شی نوم ده. یا جورابې د یو شی نوم ده. نو اول سر کې موږ او تاسو د یو شی مشخصات او نوم راوړو. مثلا et par gröna vänner. دغه رنگ هم په نوم کې راځي. پامویی رنگ هم او مشخصات هم په نوم کې راځي. et par gröna vänner دا ټول نوم کې راځي. اول سر کې نوم د یو شی نوم راوړو، مثلا چې کالی، جاکټي، لمنی، دستکشي، جورابي، هر شی چې وو دلته اول هغه راوړئ. بیا ورپسې ورب راوړئ. ورب چی شي ده؟ ورب فعل ده. فعل د یو کار کولو ته وایي. لکه چی شي؟ skriver، dricker، äter، lyssnar، دغسې نور شیان. کاستر هم یو ورب ده او د ورب جای یا د فعل جای همیشه دویم جای ده. هیڅ وخت دا خپل د جای نه خوري. فامویی دویم جای د ورب ده. ټول نوم کېږي تر دې جای پورې. بیا ورپسې دویم جای د ورب ده او آخر سر کې د یو شی قیمت راځي. فامویی دا آخر سر کې د یو شی قیمت راځي. مثلا دلته دا et par grova strumpor ویل ده یو جوړه فولادي جورابې. نو دا هم به شین کو د دې لپاره چې دا نوم ده. چی شي ده؟ نوم ده. ټول نوم کې راځي. ښه سم دام شین کوم دام چې تاسو ته ښه ښکاره سي. دا ټول تر دې جې پورې نوم ده. یعنی هر کله چې موږ او تاسو غواړو یو جمله جوړ کړو اول سر کې یو نوم راوړو، بیا ورب راوړو، بیا ورپسې نور شیان راوړو. et par grova strumpor یعنی یو جوړه فولادي جورابې قیمت لري 5 کرونر. و یو جوړه فولادي جورابې قیمت لري 5 کرونه. 5 کرون همیشه آخر کې راځي، آخر سر کې. او دلته هم عین خبر ده. دا به شین کو ولی چې نوم ده. نوم شینو. En rosa sjal kostar 20 kronor. یو گلابی چادر. او د تماپامی سویډني کې مونږ پښتو کې هم داسې کېږي. یو سپین چادر، یو ګلابي چادر. عین شی سویډني کې ده.
امروز سخال یو گلابی څادر قیمت لري 40 کرونه. یعنی اول دا راځي بیا ورپسې کاستر چې فعل د هغه راځي بیا آخر سر کې شوګو کرونر راځي. دا ما همیشه حافظه کې وسپارئ چې اول چی شي راځي؟ اسم راځي، دویم جای فعل راځي یا ورب او آخر کې نور شی یا قیمت راځي یا وخت راځي یا کوم بل شی. ښه، خدای وکړي چې دغه بخش کې تاسو پوه سوي یاست. درسونو کې بیا هم یو گشت ورباندې ځو او تاسو ته تشریح کوو. ښه، د تاسو درسونه نن شروع کیږي د دغه ځای نه. Torsdagen den 22 oktober lyssna på dialogen. غوږ ونیسئ دغه دیالوګ ته. ringa in rätt svar. بیا حلقه کې سم جواب. یعنی ټول دیالوګ دلته QR کوډ کې سته. تاسو غوږ نیسئ څو ګشته بیا راځئ سوالو ته یا پوښتنو ته جواب ورکوئ. Vad ska hon köpa؟ چی شي هغه خریداری کوي. En klänning یو کمیز، en kjol یو لمن، eller kalsonger nicker. چی شي خریداری کوي دا ښځه. Vilken storlek provar hon؟ کوم سایز هغه ګوري یا پرووي. کوم سایز هغه ګوري یا پرووي. Small وړکی، medium میانه یا متوسط، large غټ سایز. Passar det؟ آیا بزان برابر و؟ که و داخله یا هم nej den är för liten. نه هغه ډیر وړکی و. nej den är för stor. نه هغه ډیر غټ ده. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. Torsdagen den 22 oktober. Läs och lyssna på dialogen. وایه بیا غوږ ونیسئ چې شته دیالوګ ته. Skriv rätt svar på frågor. بیا سم جواب ولیکئ پوښتنو ته. دلته QR کوډ لري. دوه کسه یو بل سره خبرې کوي. فکر کوم دا دومره ډیر ترجمه ضرورت نسته. همداسې زور ولې چې د ویډیو وخت مې ډیر نه ده. دلته سوالونه ده یا پوښتنه ده. دا ترجمه کوم تاسو ته. Frågor. Vad tittar kunden på؟ وای چی شي باندې ګوري خریدار. خریدار یا هم مشتری، هغه کس چې خریداری کوي وای چی شي باندې ګوري. Är det bytesrätt på rean؟ وای آیا د تبدیلی حق سته rea کې یا ارزان مال کې. Hur många dagar är det bytesrätt؟ څومره ورځې لري حق د تبدیلی. یعنی چې که دا غواړي تبدیل کړي څومره ورځې لري. Är det öppet shop på rean؟ آیا وایي که هغه شی چې د rea نه یا ارزان نه اخیستې ده که ویسي پیسې بیرته ورکوي که نه. پیسې ورکوي. فکر کوم rea کې پیسې بیرته نه ورکوي. تاسو همیشه rea کې اکثرا bytesrätt لري. یعنی چې ویسي باید په ځای یو بل شی واخلئ. پیسې نه ورکوي. Vad köper kunden؟ چی شي خریداری کوي په حساب هغه خریدار. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. Väl lyssna på orden och skriv dem på rätt plats. وای غوږ ونیسئ لغتو ته او ولیکئ هغوی په سم ځای. دغه همغه درس و چې ما تاسو ته پخوا تشریح کړ. اول چی شي راځي؟ اول همیشه نوم راځي. نوم څه رقم تاسو پوه سئ چې چی شي نوم ده. مثلا جاکټ چې اول گشت جوړ سو نو هغه نوم نه درلود. بیا ټول خلک کیناست ورباندې فکر وکړي چې دې ته چی شي نوم کېدو. ټول وایي راسه ورباندې یو نوم ایږدو جاکټ. نو دغه کېږي نوم. مثلا دستکش نوم ده. کرتۍ نوم ده. دلته واسکټ نوم ده.
نیکر نوم ده، نکتایی نوم ده، کمربند نوم ده، بوټونه نوم ده. مثلا اول گشت چې بوټونه جوړ سو نوم یې نه درلود، بیا ټول هماغه کسان چې دای جوړ کړ شاید ورباندې کېناستلي او چرتې وهلي چې فکر یې کړی چې دې باندې کوم نوم کېدو، بیا یې ټول موافق سوي به یي چې راسه بوټ نوم به ورباندې ایږدو. نو اول سر کې مونږ او تاسو چې جمله جوړوو یو نوم اول سر کې لیکو او پام مو وي چې اول حرف یې غټیږي. بیا ورپسې ورب ایږدو. ورب چې شي ده؟ ورب د یو شی کولو ته وایي، لکه چیکل، تلل، راتلل، خوړل او قیمت درلودل. دا قیمت درلودل هم ورب ده. دا همیشه دویم جای کې راځي او آخر سر کې دقیق قیمت راځي. Ett par gröna vantar kostar 12 kronor. یو جوړه شین دستکشې قیمت لري 12 کرونه. خدایو که چې دغه بخش باندې پوه سوي یاست، دغه بخش لږ مشکل غوندې ده. که بیا هم تاسو ته سوال پیښیږي کولی سئ چې ما سره خبرې وکړئ. Torsdag den 22 oktober دا هم د دې ورځ کارخانګي ده. دلته کیور کود در غوږ نیسئ. دا دیکتامن ده، یعنی املا د کوم حرف د ال یا ل. Lyssna och skriv orden. وایي دلته غوږ ونیسئ بیا ولیکئ هماغه شیان چې اورئ. د هلتید کارخانگیان هم دلته خلاصی. زو هلتید کارخانگیانو ته د هلتید کارخانگیان د دې جینه شروع کیږي. 22 اکتوبر دلته یو قصه یا هم یو داستان تاسو ته ویل کیږي د 2 نفرو منځ کې ده. هغه قصه چې څو گشته مو واورید بیا زی دغه سوالو ته جواب ورکوئ. اول سوال ده vad ska hon köpa؟ باید چی شی به هغه جلکی خریداری کی؟ strumpor، en blus، en bok. جرابه، یو بلوز یا هم یو کتاب. passar den؟ آیا بزان برابر و؟ که او داخله که نو داخله. vilken storlek köper hon؟ کوم سایز خریداری کی هغه جلکی؟ small وړکی سایز، medium میانه یا متوسط سایز، large همغه غټ سایز. کارخانگیان مو هم دومره و. خدایو که چې پوه سوي یاست بیا هم که تاسو ته سوال پیښیږي تاسو کولی سئ ما سره یا هم لیسه سره په واتساپ کې په تماس سئ. ښه ورځ ولرئ، ښه وخت. خدای مو په امان.